وایي سپېڅلي څښتن تعالی په سپېڅلي نامه چې ډېر مهربان او بخښونکی دی، ټولو قدرمنو کتونکو اورېدونکو ته څوک چې په دې وخت کې موږ په ژوندۍ بڼه ګورئ او که څوک به بیا موږ وروسته ګورئ، ټولو ته ډېر زیات سلامونه او درناوی. د لوی افغانستان تلویزیون ته ښه راغلاست ملګرو. څنګه به چې تاسې په سرحد کې لوستلي وي، د نن موضوع چې ده هغه د پاکستان فوز او د استخباراتو اداره ISI نه غواړي چې افغانستان یو پیاوړی مرکزي حکومت ولري. په همدې به در سره خبرې کومه، ځکه چې پاکستان یو ځل بیا د افغانستان د مخالفینو هغه ډلګۍ چې دي هغه په اسلام آباد کې په 15 نه واخله تر 26 پورې راغوښتلي دي او هلته د دوی دپاره یو کتنې ورته برابره کړې ده. نو په هغې باندې به خبرې کوو. ورسره بیا د دې په اړه باندې خلیلزاد یو خپل ټویټ هم کړی و، هغه پښتو ته ژباړل شوی دی. بیا ما په هغې باندې یوه لنډه غوندې ویډیو جوړه کړې، هغه لومړی تاسو سره هغه شریک کوم، بیا به وروسته په همدغه کوم پاور پوینټ پرزنټیشن چې ما جوړ کړی دی د دې په اړه به در سره خبرې هم کوم، او دغه پاور پوینټ پرزنټیشن کې چې هغه مهمې خبرې دي هغه ما ځای په ځای کړي دي، بیا په هغې باندې به در سره د خیر سره لنډ خپل نظر هم شریک کوم. لومړی دا ویډیو تاسې واورئ. زما پیغام هغو افغانانو ته چې د ISI یوې جبهې ادارې لخوا اسلام آباد ته بلل شوي دي، زه ستاسې دا حق درڅخه منم چې د خپلو عقایدو ملاتړ وکړئ. په حقیقت کې زه هم د افغانستان د اوسني وضعیت او اوسنیو چارواکو په اړه ستاسې له ډېرو اندېښنو سره موافق یم، خو د ISI هدف دا نه دی چې یو خپلواک، آزاد، متحد او قوي افغانستان ولرئ، بلکې برعکس هدف بل څه دی. د افغانستان په اړه یې سابقه وګورئ او دا هم وګورئ چې په پاکستان کې څه کوي. څو افغانانو راته وویل چې دوی بلنه رد کړي ځکه چې د شفافیت نشتوالي یې اندېښمن کړي وو. آیا پوهیږئ چې د دې کانفرانس لګښت څوک ورکوي؟ آیا تاسو ته د دوی اصلي هدفونه واضح دي؟ دا کانفرانس چې اوسني شکل کې جوړ شوی د وطن پالو افغانانو لپاره مناسب ځای نه دی. دا کانفرانس په خپله او خپلواکه توګه بل ځای تنظیم کړی. نو داسې یو کانفرانس کې چې د شک او شبهې سیوری پرې خپور وي، زه باور نه لرم چې تاسو به وغواړئ د ISI مهر دې ستاسې پر تندي وي. مننه ملګرو. دا خو ما هغه د خلیلزاد هغه ټویټ چې و هغه ته مخکې نه کوم ملګري پښتو ته ژباړلی و، بیا ما هغه چې دی ما په هغې باندې خبرې وکړې، لکه هغه مې ثبت کړو، بیا مې تاسو سره درته شریک کړو. اوس راځو هغه پاور پوینټ پرزنټیشن ته چې زه به د هغې په اړه باندې خبرې کوم، ځکه هغه سرحد چې زموږ هم دا و چې دی د پاکستان فوز او د استخباراتي اداره ISI نه غواړي چې افغانستان یو پیاوړی مرکزي حکومت ولري. ولې نه غواړي؟ ځکه کله نه چې د سردار داود په 1983 کې د حکومت ونیو یا حکومت ترلاسه کړو د کودتا وروسته، نو د هغې نه بعد به دوی چې دی په خپله د داود خان چې و هغه د پښتونستان د خپلواکۍ غوښتونکي او د هغې دپاره ډېر زیات کار هم کوو. خو یوه مسله داسې هم وه چې هغې غوښتل چې لومړی لوی پښتونستان لومړی ځای چې بیا وروسته هغه د افغانستان خاوره شي، ځکه دې په خاطر باندې چې په افغانستان کې هم ځینې کړۍ یا ځینې ګوندونه یا ځینې ډلګۍ داسې دي چې هغه د لوی افغانستان په طرفدار نه دي. ولې نه دي؟ ځکه هغوی یو ډار لري که چېرته لوی افغانستان جوړ شي نو دلته به د پښتنو مطلق اکثریت شي، تقریبا 90% به بیا دلته ټول پښتانه، نو بیا به دلته یو قوم چې دی د همیشه دپاره واکمن شي. د هغې سره دا ډېره لویه ویره ورسره ده. خو مسله داسې ده چې کله داود خان واکمني په 1983 کې پیل شوله، نو په هغه وخت کې چې دی په 1915 کې بیا دغه وشو، د ISI داسې کار وکړو چې ځینې کړیو سره په افغانستان کې ارتباطات یا اړیکې ونیولې چې په هغې کې قاضي حسین احمد چې و هغې د جمعیت اسلامي مشر برهان الدین سره اړیکې نیولې وې. په هغه یو کتاب کې ما لوستلي چې هغه دې ته هڅوو چې په افغانستان کې د اسلامي نظام دپاره کار وکړي. خو هغه دا چې قاضي حسین احمد خپله په پاکستان کې اسلامي نظام نه و راغسلی او دا دې ته هڅوو چې دا د وسلواله جګړه
پیل کړي او اسلامي نظام هلته په زوره باندې راولي. نو قاضي حسین احمد خو خپله په دا چې په پاکستان کې هلته د لارډ میکایل قانون چې دی هغه د انګریز قانون دی، هغه همیشه د انګریزانو په خوښه حکومتونه جوړیږي او ړنګیږي. نو هلته اسلامي نظام نه غوښت خو دې په خاطر باندې چې دلته داود خان چې هغې غوښتل د پښتونستان دغه مسله راپورته کړي او په دغه 1903 نه دې خواته د پښتونستان ځینې مشران او د بلوچستان مشران افغانستان کې پناه واخیستل او افغانستان کې میشلو. د ځینې بې ځینې خپل هغه تحریکونه چې دي هغه د پښتونستان د خپلواکۍ دپاره پیل کړي. نو دې په خاطر باندې دغه د آی اس آی هم غوښتل چې خپله په افغانستان کې داسې ډلې پیدا کړي چې د داود د نظام پر ضد باندې وکاروي. نو هغه ډلګۍ چې وه هغه ورته د برهان الدین رباني او د احمدشاه مسعود د څیرو په شکل کې دوی ته دغه شوه برابره شوله او دوی چې دی غداري د خپل یا د خیانت د خپل هیواد سره وکړو. زه به مخکې ځم د داود خان د واکمنۍ پیل په 1903 کې او د پښتونستان دا یو سیاسي وضعیت چې دی هغه په 1915 کې پیل شوی. نو دلته به مخکې ځو د پاڅون پیل په 1915 کې دا پاڅون پیل شو. نو بیا دغه د آی اس آی د لارې دوی چې کله په رباني او احمدشاه مسعود باندې کار وکړو نو دوی به جګړهوال ځینې ډلګۍ جوړې کړي چې هغه دغه ولایتونو ته لېږلي وي چې په دې کې پنجشیر و لغمان و نورستان او کونړ او بدخشان و. خو د دوی دا پاڅونونه چې وو دا ډېر زر وټکول شول. د داود خان د حکومت نه حکومت چې دی هغه دغه ډلګۍ چې دی دا ډېرې وځپولې او بېرته د افغانستان نه وشړلې. هغه ځکه چې دغه وخت کې د خلکو یا د ولس چې دی هغه ملاتړ دغه د احمدشاه مسعود او رباني سره نه و. دوی کوښښ وکړو خو هغه په دغه خپل کوښښ کې ناکامه شولو. نو دې کې چې دی د جمعیت اسلامي او بیا وروسته چې کله روسان راغلل نو بیا حزب اسلامي هم ورسره یو ځای شو. نو مشران چې وو هغه برهان الدین رباني و ورسره احمدشاه مسعود و. احمدشاه مسعود چې کله هغه پاڅون نه وکړه په پنجشیر کې نو هغه ډېر ښه وځپل شو د داود د حکومت لخوا او هغوی بېرته دې ته مجبور شولو چې پاکستان ته وتښتي. نو دوی ول په پېښور کې ځینې کیمپونه هم جوړ کړي او دغه وخت نه دې په خاطر باندې آی اس آی غوښتل چې دوی هم په افغانستان کې داسې ډلګۍ یا ډلې یا ګوندونه جوړ کړي چې افغانستان ته د خطر جوړ کړي او هلته بې امنیتي پیدا کړي او افغانان په خپلو منځونو کې په جګړه اخته کړي او هغه د پښتونستان کومه مسله چې وه یا د بلوچستان د خپلواکۍ کومه مسله چې وه چې هغه شاته لاړ شي. په دې کې زموږ دغه مشران چې وو دغه د ګوندونو دوی ډېر خیانت د افغانستان سره په هغه وخت کې وکړو. ځکه هغه دې په خاطر باندې وکړو چې په افغانستان کې خپله یو اسلامي نظام و. په هغه وخت کې افغانستان کې همیشه دغه ته شرعي نظام باندې واکمن او فیصلې هم د هغې د لارې کېدلې. خو دوی دې په خاطر باندې چې خپله د قدرت او قدرت طلبه وو نو ځکه دوی غوښتل چې خپله په قدرت کې راشي او چې په هر شکل باندې که افغانستان بربادۍ طرف ته ځي که ولس تباه کېږي خو چې دوی چې دي دغه یو ځای یو مقام یا یو چوکۍ ته ورسېږي نو دوی خپل ځانونه خرڅ کړل او د خپل خرڅ د لارې د پاکستان نه سلاګانې او اسلحه واخیستله چې بېرته په افغانستان کې چې دی هلته جګړه پیل کړي او د پردیو دپاره جګړې وکړي. د پردو موخې چې دي د هغوی دپاره دوی کار کوو. نو دغه کسان چې د خو ما ولیکل په هغه وخت کې لا روسان افغانستان ته نه راغلي چې دوی دغه ته تللي وو د پاکستان ته تللي وو او د آی اس آی او د پاکستان د فوج سره ساز باز کړی و چې بېرته د هغوی نه هم هغه سره په هغه وخت کې بټو چې دی هغه په پاکستان کې واکمن و. ځکه داود خان چې دی هغوی ته ډېر سرخوږی جوړ کړی او دغه د لوی افغانستان یا د پښتونستان د خپلواکۍ او بلوچستان د خپلواکۍ دپاره یې ډېر فعاله کردار ادا کوي داود خان. نو د دې په خاطر باندې دغه هغوی هم دغه دوه خرڅ شوي یا خیانتګر پیدا کړل چې په افغانستان کې دغه شان جګړو ته د داود خان په وخت کې لاره برابره کړي. پاکستان د پاکستان د استخباراتو آی اس آی لاسرسی او مرسته نو دوی چې د دغه ډلګو سره مرسته کوله په وخت داود خان په وخت کې چې هغه یو د جمعیت ډله وه چې مشري برهان الدین رباني کوله او ورسره په څنګ کې احمدشاه مسعود و. خو بیا وروسته خو چې دی روسان راغله په 1909 کې چې په هغه وخت د ډسمبر میاشت وه نو بیا د امریکا غیر مستقیم ملاتړ هم
دغه خلکو سره شو دغه کوم ګوندونه چې وو لکه د برهان الدین رباني جمعیت اسلامي چې وو بیا وروسته حزب اسلامي هم جوړ شو چې کله روسان راغله په څنګ کې بیا د سیاف ډله او حزب اسلامي خالص هم شو دغه نور تنظیمونه هم بیا جوړ شول د افغانستان د خپلواکۍ دپاره ځکه په هغه وخت کې روسان راغلي وو بیا وروسته خو جواز درلودو د هغې نه مخکې چې کله داود په حکومت کې نو په هغه وخت کې دیو چې دی صرف د خپل ګټو دغه ګوندونو او د خپل قدرت ته د رسېدلو په خاطر باندې دا کار کوو د پاڅون پایله چې دا داود خان د فوز ځواب د پاڅون خان ناکامي مشران پاکستان ته تښتېدل نو ما څنګه چې مخکې ما په خپلو خبرو کې دا خبره وکړه چې کله دغه ډلګیو په پنجشیر کونړ نورستان بدخشان په دغه ځایونو کې احمد شاه مسعود او د رباني ډلې پاڅونونه وکړه د سردار داود خان په حکومت کې نو دغه چې دی دغه ډېر ښه وځپل شولو ځکه ولس سره نه ولاړ او دوی بیرته ناکامه شولو دغه پاڅون ناکامه شو دوی بیرته پاکستان ته لاړل او دغه ځای نه بیا هم د پاکستان د فوز او ایس آی سره ساز باز کوو او د هغوی نه پیسې او سلاح لاسته راوړله چې بیا څنګه په افغانستان کې لاسوهنه وکړي د افغانستان په سیاسي ویش اغیز د پاکستان لپاره دایمي لاره پرانیستل همدغه و چې دا د پاکستان او د پاکستان فوز لپاره دایمي لاره پرانیستله چې دا لکه اوس دا دوام لري ځکه چې کله په افغانستان کې یو مرکزي حکومت پیاوړی شي قوي شي مضبوط شي دوی ورته نورې ډلې پیدا کوي چې د هغوی پر ضد باندې همیشه دغه جګړو ته دوام ورکړي اوس هم د اوسني حکومت کوم نظام چې دی کوم مخالفین چې دي هغه په نورو هیوادونو کې چې ژوند کوي دوی یو ځل بیا د هغې ګوندونو نو ځینې استازي په اسلام آباد کې رابللي دي چې هغه به د 15 اګست نه واخله تر 26 اګست پورې دغلته په کانفرنسونه او د پاکستان سره ځینې خبرې کوي چې په طالبانو فشار راوړي چې هغه ځینې غوښتنې نامشروع غوښتنې چې پاکستان حکومت یې د طالبان نه لري چې هغه حکومت د طالبان حکومت دې ته مجبور کړي چې غوښتنې ومني که نه مني نو دوی به دا طالبان ته دا په ډاګه کوي چې تاسې د پاکستان د ایس آی او د پاکستان د فوز غوښتنې نه منئ نو دغه مخالفین ته به یو ځل بیا په پاکستان کې دوی ته به سلاګانې او اسلحې او تجهیزات او پیسې ورکوي چې ستاسې په خلاف باندې وجنګېږي خو زه دغه ډلو ته وایم چې تاسې همیشه د خپل ملک سره خیانت کوئ د خپل خاورې سره هم خیانت کړی دی او همیشه تللی سئ د پردو په هیوادونو کې ناست سئ د هغه ځای نه د هغه ځای هغه کوم دغه هیوادونو کومې موخې چې دي د هغوی دپاره کار کوئ راځئ په افغانستان کې جګړې کوئ دغه ولس ته چې دی دغه ولس وژنه کوئ او دغلته د پرمختګ مخه نیسئ نو د کله نه چې دغه بهرني ملاتړي شي یا دوی د پردو د ګوندونو د پردو هیوادونو د موخو دپاره کار کوي نو دې سره بیا هغه هیواد هم کمزوری کیږي ملي یووالي چې د هغې ته نقصان رسیږي په کار خو موږ ته دا ده چې موږ همیشه ملي یووالي ته اړتیا لرو یو شو او د پردیو په مقابل کې ودرېږو نو که چې د په هغه وخت کې د سردار داود خان په وخت کې موږ په هغه وخت کې ملي یووالی کړی وی او دغه پاڅون هم د سردار داود خان د حکومت په خلاف نه وی کړی په هغه وخت کې هغه مرحله چې وه هغه ډېره ښه وه ځکه د پښتونستان هغه دغه چې وه دایه هغه ډېره داود خان په ښه توګه باندې پورته کړې وه او ډېر ښه د هغې څخه یې ملاتړ کوو او هغې په هماغه شانته باندې بېرته دوی دغه ایس آی دغه روزلي کسان بېرته افغانستان ته نه وی رالېږلې نو امکانات ډېر وو چې لوی افغانستان جوړ شوی نو ملګرو انشاءالله تعالی په راتلونکي کې به موږ زه به د نورو موضوعګانو سره هم راځم نو دغه اوسنی چې کوم دغه پروګرام روان دی په پاکستان کې د 15 اګست نه شروع کیږي د هغې چې کوم معلومات ما راټول کړو هغه به بیا له تاسو سره شریکوم ملګرو دلته چې دی کوم ملګری موږ ته د فیسبوک د لارې یا د یوټیوب د لارې میسج کوي خو هغه موږ ته ښکاري مګر د ټیک ټاک د لارې چې کوم میسجونه موږ ته ملګري کوي هغه موږ ته نه ښکاري نو هغه ټولو څخه یوه نړۍ مننه چې کوم ملګري موږ د ټیک ټاک د لارې ګوري د هغې څخه موږ مننه کوو خو د هغې هغه پیغامونه چې دي دلته موږ ته د شیشې په سر باندې نه ښکاري خو کوم ملګري موږ د یوټیوب د لارې یا د فیسبوک د لارې هغه ګوري
هغه موږ ته په دغه ژوندۍ بڼه پروګرام کې کوم میسج وکړي هغه به موږ ته ښکاره کېږي. موږ کولی شو چې هغه د شیشې په سر باندې راولو او هغې ته بېرته ځواب هم ورکړو. په راتلونکي کې د خیر سره بیا موږ هغه څه تخنیکي ستونزې وي هغې باندې کار کوو چې بیا موږ سره بېرته نور ملګري د سټوډیو د لارې شریک شي او هغه هم خپل نظرونه له تاسو سره شریک کړي، ځکه دلته د هغوی د انټرنیټ څه ستونزې نو هغه دلته دا سټوډیو چې دی دلته چې څوک موږ سره یو ځای کېږي باید قوي انټرنیټ ولري او هغه چې لږ کمزوری وي دلته یا یې غږ خراب راځي یا یې تصویر خراب ښکاره کېږي. نو په راتلونکي کې به هغې په هغې باندې کار وکړي. زه به هم کوښښ وکړم چې نور ملګري بیا د ځان سره راواخلو. نو تر بل پروګرامه پورې په لوی الله جل جلاله سپارم. خوشحاله ارامه سوکاله ژوند ولرئ. د الله په امان.